السلام علیکم پښتو شو چینل خبري ټولګي ته ډیر ښه راغلاست. څو مهم وروستي خبرونه راسره واورئ. لومړی خبر د هلمند امنیه قوماندانۍ سرپرست وسلوالو په برید کې له منځه یوړل شو. د هلمند امنیه قوماندان سرپرست عبدالحمید سروري د وسلوالو په یو برید کې وژل شوی دی. دغه بریدونه تېره شپه ناوخته د هلمند په سنګین ولسوالۍ کې پر امنیتي پوستو شوي چې د سرپرست عبدالحمید سروري ترڅنګ دوه سرتیري هم پکې وژل شوي دي. وسوال طالبان وایي دغه بریدونه د دوو تنو نفوذي کسانو کړي او دا کوي چې د افغان امنیتي ځواکونو 10 کسان یې وژلي دي. او دوهم خبر داس دی محب که ټول بهرني ځواکونه د افغانانو ترمنځ له هوکړې وړاندې وځي افغانستان کې د کورنۍ جګړې خطر شته. د افغانستان د ملي امنیت سلاکار ډاکټر حمدالله محب نن شنبه د وري حمل ومه کابل کې ونیسي امنیتي غونډې ته د خبرو پر مهال د اندېښنا تایید کړه چې که ټول بهرني ځواکونه د افغانانو ترمنځ له هوکړې وړاندې وځي افغانستان کې د کورنۍ جګړې خطر شته دی. ښاغلي محب ویل ما څو میاشتې وړاندې بي بي سي سره مرکه کې ویلي وو که موافقه ونه شي او بهرني ځواکونه وځي دا ویره شته چې موږ کورنۍ جګړې ته ولاړ شو. خو نوموړي د ځینو بهرنیو استخباراتو د دې خبرې په اړه چې د نړیوالو ځواکونو وتلو وروسته کیدای شي طالبان افغانستان کې واک ته ورسیږي. ښاغلي محب ویل که طالبان په دې هیله ناست وي چې خدای مه کړه دلته به لانجه وشي او دوی به واک ته ورسیږي تېروتنه کوي. هیڅوک د طالبانو د راتګ غوښتونکي نه دي. دریم مهم خبر له پاکستان سره پر پوله اوربند د هندي پوځ مشر وایي یوه تګلاره به بیا ازمویل ګټه لري. ګټه نه لري. د هندي پوځ مشر له پاکستان سره د اوربند په هکله وایي بیا د یوې تګلارې له ازمویلو د بېلابېلو پایلو تمه سمه نه ده او باید د تګلارو بدلون له لارې هڅه روانې وساتل شي. د تېرې فبرورۍ په وروستیو کې د دواړو هیوادونو ځواکونو په یوه ګډه اعلامیه کې وویل چې د 2003 کال یوې هوکړې له مخې دواړه یې پوځونه د پولې اوږدو کې د اوربند اعلان کوي. د هندي پوځ مشر جنرال منوج مکنندرانوي له ټایمز نو خبري شبکې سره مرکه کې ویلي د هوکړې له کبله 15-16 کاله وروسته لومړی ځل دی چې د پولې لاین آف کنټرول اوږدو کې ډزې نه کیږي. او بل مهم خبر چین او ایران د 25 کالونو لپاره تاریخي تړون لاسلیک کړ. چین او ایران د راتلونکو 25 کلونو لپاره تاریخي تړون لاسلیک کړ. د دې ډېرې مودې راهیسې تمه وه چې د چین او ایران ترمنځ دا تړون لاسلیک شي خو د بېلابېلو سببونو له کبله بالاخره نن په تهران کې چین د بهرنیو چارو د وزیر او د ایران د بهرنیو د وزیر ترمنځ د هر اړخیز تړون لاسلیک شو. د دې تړون په بنسټ چین به په راتلونکو 25 کلونو کې په ایران کې تر 400 میلیارډ ډالرو زیاته پانګونه کوي. د پانګونه به تر ډیره د بندرونو په روغنه د لارو په جوړولو او نورو او د انرژۍ په سکتور کې کیږي. په سیمه کې چین په تاریخي ډول د پانګونې په لټه کې دی. تر دې وړاندې چین د قطر سره هم د اقتصادي ودې لپاره یو تاریخي تړون لاسلیک کړ چې د هغه تړون موده د 10 کلونو لپاره وه. د قطر او چین ترمنځ د تړون تر ډیره د ګازو په برخه کې و. او بل مهم خبر حکومت علیپور هم د کمال خان په بند کې ومینځه. له بده مرغه په هیواد کې مو چارواکي د وحشتونو د ټولو لپاره کله نور وحشتونه کوي کله بیا د آبادۍ په کوم کار باندې تیرو وحشتونو دوسیه بنده کړي. په عموم کې تل چې په حکومت کې کومه رسوایي وي په فساد کومه لوی مفسد چارواکي ګیر شي او یا هم د یوه حکومتي لوی چارواکي سره د انتحاریو وسکټونه ونیول شي نو د هغه خبر څخه د خلکو د فکر اړولو لپاره په سیستماتیک ډول داسې یو وحشت کیږي چې د خلکو څخه هغه مسله هیره کړي او یو بل ویر جوړ کړي. اوس تازه چې څه موده وړاندې حضرات وروسته علیپور د ملي پوځ یوه الوتکه رانسکوره کړه او 9 تنه یې پکې په شهادت ورسول چې نو د عمره یو جدي مسله باندې د کمال خان د بند تبلیغات پیل شول او نن د دې نو 9 تنه پوځیان له منځه تللي او حکومت یا هم میډیا د علیپور قضیه سسته پرېږده. پردیپالې رسنۍ اخته دي او د اشرف غني یا نور حکومتي چارواکو سره د علیپور د وحشت په هکله د کارولو ادبیاتو پوښتنه کوي. هشت سبا او اطلاعات روز لګیا د افغان پوځ د جنرالانو او نورو چارواکو د خبرو په طرز باندې نیوکې کوي او دومره شور یې جوړ کړی دی چې دوی علیپور یوه قرباني وړاندې کوي او پوځ او جنرالان د ظالمانو سره پرتله کوي.
دوی د الیپور وحشت نه یادوي زما په نه هغوی یو مدني کار ګڼي او دا چې پلانکی جنرال ویل الیپور او نور تورستان یې د سپیو غوندې راټول کړي دي په دې اخته دي او حکومت او جنرالان یې د تعصب او نورو ټاپونو لاندې نیولي دي حکومت هم نه غواړي په دې مسله کې ډېر وخت تیر کړي او په رښتیا الیپور ونیسي ځکه دا بد حکومت په خپله کړي او اوس ریبل نشي حکومت د سرور دانش په ضمانت همدا تورست خوشي کړ او هغه تورست نن 9 تنه افغان پوځیان له منځه یوړل اوس حکومت د دې جرم شریک دی چې ولې یو قاتل تورست دی او متعصب پردیپال په تش نوم ضمانت خوشي کوي او د خپلو پوځیانو د مرګ سبب کیږي لیکوال تاج محمد آریان بل خبر په میدان وردګو کې طالبانو په زور ملکی وګړي برمته کړي دي له تیرو 2 اونیو راهیسې په میدان وردګ ولایت کې وسوال طالبانو ته څو تنه ملکي وګړي په موټرو ښکته کړي او له ځان سره یې برمته کړي دي د میدان وردګ ولایت د امنیه قماندان ویان سرمن حاجي محمد هویاني رسنیو ته وویل چې 2 اونۍ وړاندې وسوال طالبانو د میدان وردګ 11 ولایت په جلریز ولسوالۍ کې د زیولاتو په سیمه کې څو تنه ملکي وګړي له موټره ښکته کړه او له ځان سره یې نامعلوم لوري ته وړي دي خو په دې اړه تر دې دمه وسوال طالبانو په رسمي ډول او یا په ټولنیزو رسنیو کې څه نه دي ویلي باید وویل شي چې د لومړی ځل نه دی چې په لویو لارو کې وسوال طالبانو ملکي وګړو له موټرو ښکته کوي او له ځان سره یې په میاشتو په دې تور بندي کوي چې له افغان دولت سره کار کوي بلکې څو ځله وسوال طالبانو ملکي وګړي تښتولي او ان ډیر وخت تر سختو شکنجو لاندې نیولي دي چې له هغو ډلې څخه موده مخکې د غزني په قرهباغ سیمه کې د 10 ګڼو ملکي وګړو برمته کول وو بل خبر داسې بلوچ ملتپالو بیا پر پاکستانی پوځیانو اوربل کړی بلوچ نن بیا پر پاکستانی پوځیانو 2 مرګوني بریدونه کړي چې پکې 7 تنه وژل شوي 3 تنه نور یې مرګوني ټاپیان دي بلوچ ملتپال ویل چې لومړی برید یې د بلوچستان د پنجګور په بروم سیمه کې د پاکستانی پوځیانو پر موټر کړی دی چې 4 وړه سپاره پوځیان پکې ځای پر ځای وژل شوي دي دوی زیاته کړي چې دوام برید په بیا د بلوچستان د بولان په پیر اسماعیل سیمه کې شوي دي چې او د پوځیان یو موټر په ایښول شوي مایټ ختلی دی په دې برید کې یو پوځي وژل شوی او بل ټپي و خو سیمې ته چې مرستندویه پوځیان رسېدلي پسې بله چاودنه شوي چې 2 تنه پکې وژل شوي او 2 نور یې ټپیان کړي دي د بلوچستان خلک له کلونو راهیسې د ډورنډ کرښې د پورې غاړې د پښتنو په شان د پاکستان خلاف او د خپل ازادۍ لپاره مبارزه کوي پاکستان د بلوڅو نسل وژنه پیل کړي تر دې وړاندې د بلوچستانو سرسري ټولنې ویلي و چې پاکستاني پوځ په بلوچستان کې د ازادۍ غوښتونکو د ځپلو تر نامه لاندې نسل وژنه پیل کړې ده دوی زیاته کړي په دې وروستیو ته 2 کلونو کې له 10,000 ډېر بلوچ ځوانان تر دې تم شوي او د پاکستاني پوځ له لوري په بېرحمانه ډول وژل کیږي بلوچستان چې له کلونو را په دې خوا په پاکستان د خپلو حقونو د ترلاسه کولو لپاره مبارزه کوي په دې وروستیو کې د پاکستان حکومت له لوري تر سخت فشار لاندې دي د بلوچستانو تر سرتاسري ټولنه وایي پاکستاني حکومت تر دې ان د ژوند لومړنۍ حقونه هم اخیستي او له ډېرو سترو اقتصادي پروژو څخه محروم شوي دي بلوچستان له ملګرو ملتونو غوښتنه کوي چې په بلوچستان کې د دوی د ازادۍ غوښتنې له مبارزې ملاتړ وکړي او د بلوچستانو پر ضد د پاکستاني پوځ د ناروا کړنو مخه ونیسي دا و د دې مهال خبرونه که غواړئ مهم وروستي دقیق خبرونه واورئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ ویډیو شیر لایک کړئ تر بیا ښه وخت